کانونو پټرولیم وزارت عمده دنده هغه د افغانستان کانونه یا د ځمکې لاندې چې کوم منرالونه دي هغه جامد دي او کومایي دي، نفت او ګازو په برخه کې، دغه رنګې قیمتي او نیمه قیمتي کانو برخه کې او مختلفو منرالونو برخه کې فلزات دي. نو دغه ټولو منرالونو په صحیح توګه باندې مدیریت کول، د هغوی په صحیح ډول باندې استخراج کول او بیا د هغې په عوایدو باندې د افغانستان زیربناوې جوړول، افغان ولس ته کاري فرصتونه برابرول او په مختلفو برخو کې افغانستان په خپلو پښو باندې ودرول. ځکه ډېره منرالونه داسې دي چې هغه متاسفانه سره دی چې موږ نهایت ډېر لرو، خو بیا موږ د خپلې اړتیا هغه منرالونه له بهر واردوو. مثلا نفت او ګاز کو تاسو ته مثال درکو، افغانستان په نړۍ کې د نفت او ګازو برخې نه یو بډایه هیواد دی. داسې ویل کېږي چې د لیبیا نه وروسته موږ په نهم قطار کې یو د نفت او د ګازو برخې نه، خو متاسفانه موږ د خپلې اړتیا مخکې خو 100% موږ له بهره واردولې. خو دا چې کانونو پټرولیم وزارت د اسلامي امارت له راتګ وروسته کارونه پیل کړه، اوس نو 10% انشاءالله موږ خودکفا یو په دې برخه کې. تلاش مو دا دی، هڅه مو دا ده چې د نفتو په برخه کې موږ کاملا خودکفا واوسو. دا وړتیا او ظرفیت لرو، هم د ځمکې لاندې او هم بره، خو مهمه دا وه چې کار نه و شوی او افغانستان منابعو ته د منابعو په سترګه باندې نه و کتل شوی. دلته چې څومره نظامونه حاکم وو هغه ټول د پردیو لخوا راوړل شوي او تپل شوي په افغانانو باندې، او د هغوی د شپې ورځو تېرولو دپاره له بهره پیسې ترجیح کېدلې او افغانان پخوا په فقر کې همداسې پاتې شوي وو د دومره منابعو سره سره. خو هغه چې نظامونه تللي دي افغانان هماغه شان فقر کې کنې په تېرو 20 کالو کې ټوله نړۍ راغله، د ټولې نړۍ هغوی دعوه دا وه چې موږ افغانستان بیا رغونې ته راغلي یو، افغانستان په خپلو پښو باندې ودرولو ته راغلي یو، خو داسې ونه شو. د هغوی په وتلو سره موږ ولیده چې څه فقر حاکم او بیا حاکم شو. لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه په همدې مسئلې به تم شو، دغه د ځمکې لاندې زموږ شتمني یا خزانه یا ګنجینه چې ده په دغه برخه کې د راسپړلو په برخه کې کوم بنسټونه یا له کومو بنسټونو سره ګډې پروژې او همکارۍ لرئ؟ هو د ځمکې لاندې منابع رایستل معدنونه د یقینا لوړ ظرفیت ته اړتیا لري او دغه رنګې مالي وړتیاو لري، اړتیا لري او تخنیکي ظرفیتونو ته. اسلامي امارت له حاکمیت وروسته چې دلته کله حاکم شو، د ټولو نه مهم کار چې موږ وکړو هغه دا و چې په تېره اداره کې چې څومره مسلکي خلک افغانان اوسېدل کار یې کوو، هغوی ټولو ته موږ په تاکیدن وویل چې دا وطن زموږ خپل دی او اداره بدله شوله، په بهرني ځواکونه ووتل، اوس ښه فرصت پیدا شو د کار دپاره. نو ټولو نه مهمه دا وه چې څومره موږ سره مسلکي خلک وو هغه ټول په خپلو ځایونو باندې موږ سره پاتې شو. ځکه کې داسې خلک وو انجینران چې 10 کاله او 40 کاله او 15 کاله هغوی په دغه برخه کې تجربه لري، کار یې کړی عملا. نو یو خو مو دغه د ظرفیتونو پاتې کېدلو په اړه باندې جدي کار وکړو. دویمه دا چې د نوو ظرفیتونو پر راجلبولو هم کار وکړو، ځکه معدنونه دا یو شتمني ده او شتمنۍ نو په سمه سالمه استفاده کو. یو طرف ته تخنیکي وړتیا غواړي، ورسره څنګه تعهد او ژمنتیا صداقت ډېر مهمه ده چې یو سړی هغه د خدای نه ویریږي او دارنګې د خپل دغه کومه سرمایه چې ده د ټول ملت سرمایه وګڼي، خپله شخصي ونه ګڼي او هغې سره بیا همدغه شان برخورد وکړي. نو په دې برخه کې موږ کوشش دا وکړو چې نور دغه تعهد او متحد او صادق خلک راجلب کړو او لا مو د تخنیکي خلکو په راجلبولو کې نهایت کوشش وکړو. تقریبا یو ورځ موږ مجلس لرو په وزارت کې، د کانونو پټرولیم محترم وزیر منابع بشري مدیرانو ته ویل چې تاسې ماته لیست راوړئ چې څومره مسلکي خلک موږ لرو په دې وزارت کې. نو هغوی چې کله لیست راوړو یوازې په مرکز کې موږ سره 100 متخصصین د معدنو چې د دکتورا تر هڅې پورې هغوی زده کړې کړې وي، هغه الحمدلله موږ سره په کار باندې اخته وو. دویمه خبره دا چې سالمه استفاده وشي، دغه مو وکړه مجموع کې د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته مخکې غټ خنډ زموږ معدنونو کې هغه زورواکي د منطقو د ساحو چې اتومات هغه د امارت له راتګ وروسته هغه زورواکي ختم شو. دې ته به راځو، د پروژو همکارانو په اړه مو راته ونه وایئ چې صرف دومره اشاره وشوه چې ډېر امکانات غواړي. آیا داسې هیوادونه یا مؤسسې ستاسو سره شته چې په دغو برخو کې لکه تاسو اشاره ورته وکړه ستاسو سره همکار پاتې شي؟ بلې
هو بلې په دغه برخه کې موږ بیا زموږ تجاران دلته په داخل کې یو تعداد تجاران دي سرمایه پانګوالو چې هغوی په دې برخه کې پانګونه کړې وه، کلونه کار کړی وه، ظرفیت هم لرو. او یو هغوی مشوره دا وه چې خپل داخلي تجارانو د ملاتړ په موخه که امارات داسې تصمیم ونیسي چې کوچني مقیاس کانونه کم چې واړه کانونه دي د 1 کیلومتر مربع څخه مساحت کم وي، طبیعي ده هغه اړتیا کم تخنیکي وسایل او مالي ظرفیتونو ته اړتیا لري. که دا یوازې افغانانو ته ورکول شي نو زموږ د په لکونو شرکتونه او په زرګونو شرکتونه دې ته به کاري فرصت برابر شي او په صحیح توګه استفاده کړي. نو تصمیم هم داسې ونیول شو کوچني کانونه ټول په خپل خاصو شرایطو باندې خپل کورنۍ او پانګوالو شرکتونو ته ورکول شو. تقریبا 200 څخه زیات معدنونه موږ ورکړي. اما د لوی مقیاس کانونه طبیعي ده چې هغه ډېرې سختې پانګې ته ضرورت لري او امکانات او وسایلو ته ضرورت لري، تخنیکي تجربې ته ضرورت لري. نو په دغه برخه کې مو بیا نړیوالو ته هم دغه وکړو اعلان وکړو چې تاسې بهرني شرکتونه که په دې برخه کې لیوالتیا لري کولی شي راشي د افغانستان کې بهترین فرصت راغله پانګونه وکړي. په دغه برخه کې الحمدلله موږ ښه لاسته راوړنې لرلې په تېرو 2 کلونو کې، خصوصا چون کې دا د لوی معدن پروژه پروسه یا ډیره زمانګیره وي، د کې ډیر زیات دقت پکار وي، ځکه کو دقت ونه شي دا د ځمکې لاندې پټې خزانې دي، سرسری برخورد شو یا حکومت او ملت ته تاوان دی یا شرکت والا ته تاوان دی، نو دواړه جانب په دې کې ډیر زیات دقت کوي. نو موږ دغه دقت ته پکاتو نهایت زیات توجه ته پکاتو. تقریبا 18 یا 18 شاوخوا د لوی مقیاس کانونه هغه موږ بهرنیو ته ورکړه، بهرنیو پانګوالو ته. نو په بهرنیو پانګوالو کې موږ سره چینایان دي په مختلفو برخو کې، ترکان هم شته، ایرانیان شته او قطریان شته ده. تاسو پوهیږئ قطر یو ډیر بډایه هیواد دی د پانګې په برخه کې خصوصا، او حتی اروپایي شرکتونه یو تعداد چې هغه کې بریتانیایی شرکتونه راځي. دوی سره عملا موږ مختلفو منرالونو لکه طلا شوله، مس شو، وسپنه شوله، سوربجست او داسې نور منرالونه عملا دوی سره قراردادونه لرو او د سیمټو په برخه کې هم چونان، او عملا دا زمینه برابره شوې چې دوی په میلیارډونو ډالر دلته راوړي په افغانستان کې به پانګه کوي، مستقیما پانګه به راجلب شي. ورسره مهم شرط مو دا خو دی په لویو کانونو کې چې پروسس باید داخل د افغانستان کې ومومي. دا ډېر مهم دی د افغانستان په دې مسایلو به انشاءالله غږیږو. ډېره مننه جناب افغان صاحب. د لویو پروژو په اړه هم که راته ووایې، مثلا ټاپي شوه، ځینې نورې پروژې چې کارونه یې مخکې پیل شوي بیا یو څه ټکني شول، د دغو پروژو او نورو پروژې چې داسې که اشاره ورته وشي تر څو هیوادوال مو ورنه خبر شي، کارونه یې کوم ځای ته رسېدلي دي؟ خو موږ چې راغلو اسلامي امارت چې راغی موږ ته یو 3 جنجالي پروژې راپاتې وې، غټې پروژې. یوه د امودریا نفتي حوزې قرارداد چې په 2014 کې چینایانو سره شوی، بیا یو تعداد کار شوی او تیرې ادارې قرارداد لغوه کړی، همداسې جنجالي پاتې و، ځکه خلکو هم ډېره پانګونه کړې وه په دغه برخه کې. نو موږ هغوی سره مذاکرات شروع کړو، الحمدلله نتیجې ته ورسېدلو. عملا بیا هغوی سره موږ قرارداد په ډېرو ښو شرایطو باندې د افغانانو په ګټه باندې امضا کړو او عملا هلته اوس کار روان دی. یو دغه لویه پروژه وه چې موږ ته میراث باندې راپاتې وه جنجالي. دویمه لویه جنجالي پروژه چې موږ ته په میراث راپاتې ده هغه د ټاپي پروژه ده. خو ټاپي پروژه کې ستونزه دا ده چې هغه یو د څو هیوادونو په هغه کې دخیل دي، مثلا ترکمنستان سرچینه نیسي، افغانستان ده، پاکستان ده یا هندوستان ده. نو که موږ جوړ شو بیا هغوی سره خپل منځ کې مشکل پیدا شي، که یو بل جوړ شي بیا بل. نو هغه چون کې یو افغانانو پورې خاص محدوده نه ده چې امارات پورې محدوده اوسي او نور اړخونه هم نور اړخونه لري. نو هغې د لحاظ نه داسې ډېر پرمختګ پکې نه لرو تر څو پورې چې دغه ټول اړخونه په یوه خبره باندې توافق کوي. هغوی دغه ګاونډي هیوادونه چې خپل ستونزې لري، خصوصا اقتصادي برخه کې چې ګاونډی هیواد ستونزې لري، هغه هم د دې ایجاب نه کوي، یا بل ګاونډي سره چې هغوی کوم سیاسي مشکلات لري هغه هم په دې لاره کې خنډونه دي. خو که درته ووایو که زموږ په وس وی خامخا به شوی وی، خو چون کې دخیله ده ډېرې پروژې پکې دغه هیوادونه پکې دي، نو خو بیا ناهیلې نه یو. تمه مو دا ده چې هر څومره ځل کېږي دغه هیوادونه په لاره کې پراته خنډونه په ټول مشترکه باندې کار وکړو، دغه د لارې نه لرې کړو، او دا ډېره لویه اقتصادي پروژه ده، نه یوازې افغانستان بلکې ټولو دخیلو هیوادونو لپاره. مخکې تاسو اشاره وکړه د قانونو ملي کولو ته، یا دا چې د زورواکو تر ولکې لاندې به هر چا په خپله خوښه قانونه کیندل په غیر مسلکي توګه. په دې اړه که راته ووایې د عوایدو اشاره تاسو وکړه، عوایدو کې مو څومره تغییر راغلی دی، ورنه خوشحاله یې که نه؟ او هو بلې د اسلامي امارت له حاکمیت وروسته خو الحمدلله د ټولو زورواکو ښکران مات شو او د ساحو نه وتښتېدل. پنجشیر چې د بغاوت په ټولو
لوی مرکز په تیرو کلونو کې یادېدو. اوس د ټولو امنیت پرام نه نور پرام نه دي، او ټول نه زیات پرام نه اوس پنجشیر دی. د ټول نه زیات معدنونه من پنجشیر کې استخراج او د ټول نه زیات کاري فرصتونه پنجشیر کې دي. عواید هم چنان او تغییر د عوایدو کې طبیعي ده. پخوا نه یوازې دا چې په سیمو کې زورواکي غلو، د ټولو نه مهم غلی چې هغه وزارت ته راغلی چې ډېره تجربه لرله په غلا کې او مسله کې وکړه، نو هغه خلک دلته راغلی. دا د دې باعث شوی سره د چې افغانستان د معدنونو په برخه کې یو لوی هیواد دی، غني هیواد دی، او باید دا وزارت یو لوی عایداتي وزارت وي د حکومت لپاره. خو متاسفانه کو درته وایو په تیره دوره کې یو مثال به درکړم، غالبا په 2019 کې په 2013 کې وزارت معدن او پټرولیم چې کلنی حساب خلاص کړو، نو د خلکو ټول دولت ته 800 میلیون افغانۍ عواید ورکړو ټول کال، خو مقابل کې مصرف 15 میلیارډ افغانۍ کړو. یعنی څو چنده زیات حکومت باندې د خلک بوجو. خو د اسلامي امارت لره تګ وروسته چې ما ته مخکې یادونه وکړه، تخنیکي او پاک خلک پرې خو نور مراوستل. یوازې په تیر کال کې د سکل حسابونه خو نهایي شوي نه دي. په تیر کال کې موږ 1.5 میلیارډ افغانۍ عواید لرل چې پخوا څه پرتله کوو هیڅ مقایسې وړ نه دي او ډېر زیات مثبت بدلون راغلی. خو عوایدو کې یو مهمه خبره دا ده چې ټول عواید دا موږ ته نه راځي. اسلامي امارت داسې یو کار کړی دی چې هڅه دا ده چې معدنونه چونکې د افغانستان شتمني ده په دې باندې باید اساسي زیربناوې جوړ شي، ځکه دا معدن ورس خلاصيږي، کار څومره ډېرې پیسې راشي خوړل کېږي او ختمېږي، بیا به سبا موږ بیا محتاج یو، فقیر ویو. مهمه دا ده چې د دې فوایدو باندې باید داسې میکانیزم باندې کار وشي چې اساسي زیربناوې جوړ شي چې هغه په ډېر اوږد مدت کې موږ ته د هغې نه منبع وګرځي. طرح ورته جوړې کړې طرح عملا کار هم پېښ شوی دی. مثلا زه تاسو ته مثال د قوشتېپې کانال ټول د نوم سره اشنا یو، څومره یو افغانانو دپاره ستر ملي پروژه ده. دا کاملا د افغانستان د قانون نه تمویلېږي. خالي مو د بلخاب ډبرو سکاره دې ته تخصیص کړي دي چې دغه لوی او ستره ملي پروژه چې دا په راتلونکي په افغانستان په اقتصاد کې یو خاص ځای ولري، دا مستقیما د قانون درکه تمویلېږي. د دې ترڅنګ د کابل قندهار سړک چې یو ډېر لوی مهم ستراتیژیک سړک دی، شارک بلل کېږي زموږ اقتصادي شارک، دا تر ډیره حده پورې د قانونو په مقابل کې ورکول شوی چې سړک پې جوړ شي. او قانون البته د خپل اصولو سره ورکول کېږي، داسې نه چې قانون سره سرسري برخورد وشي. دې خبرې یادونه وضاحت به مخکې درته وکړو چې په هغې کې ډېر زیات جدي. د دې ترڅنګ دا اوس څو ورځې مخکې د ازبکستان د ترکمنستان نه غالبا برق راتلو په تېره اداره کې څه وخت کارونه شوي، بیا همداسې نیمګړې پاتې وو، پروژه نیمګړې پاتې وه، بانک جهاني تمویلوله. نو اسلامي امارت دې دپاره 40 میلیونه ډالر مصرف پرې راتلو او دغه مصرف هم مستقیما قانون وزارت ورکوي. 40 میلیونه ډالر دغه مصرف په قانون وزارت ورکوي او د معدن په مقابل کې داسې نور ډېرې لویې وړې پروژې دي او په لاره دي یو تعداد پروژې، مهمې پروژې چې انشاءالله بیا په وخت باندې به موږ شریک کړو. ډېره مننه. څومره اقتصادي ارزښت لري او کور ودان یوه یادونه هیوادوالو ته وکړو چې د خپرونه اوري. درنو هیوادوالو تاسې لیدلوري خپرونه له امید راډیو څخه اورئ. په خپرونه کې راسره میلمه دی د کانون او پټرولیم وزارت ویاند ښاغلی همایون افغان. نفتي برخه کې څومره نوې اکتشافات شوي دي په لنډو کې، که دې ته هم اشاره وکړئ. ورو ورو وخت مو هم په تمامېدو دی، ځینې نورې پوښتنې هم پاتې دي. بالکل یو څه اشاره ورته وشوه. د نفتو په برخه کې یو بډایه هېواد دی. موږ یو 5 لوی حوزې لرو د نفتو. د امودریا نفتي حوزه، افغان تاجک حوزه، دواړه په شمال کې واقع دي. د هلمند او هرات نفتي حوزې چې په جنوب او غرب کې واقع دي، او دا رنګ د کټواز نفتي حوزه چې پکتیا او پکتیکا خوست ولایتونه نیسي. یعنی هلته هم دا شی شته پرېمانه کچه باندې. د ټولو نه وړه حوزه چې موږ کار پې شروع کړی هغه د امودریا نفتي حوزه ده چې عملا په موږ قرارداد تېرې ادارې سره شوی، مشکلات یې لرل، هغه ستونزې د خنډونو د لارې نه لرې کړه، بیا ځل مو قرارداد وکړو. قرارداد 15 کاله او لومړي 3 کلونه د اکتشاف مرحله وه. خوشبختانه د اکتشاف سره سره موږ یو شرط دا خو په قرارداد کې چې قرارداد به کوو، خو 2 میاشتې کار وځنډېدو قرارداد به لغوه کېږي. او اول کال دا به د امتحاني مرحله کو، لومړي کال کې د شرایطو مطابق کار وشو، خطر حقنه موږ تاسو سره مکلف نه یو. د تېرې ادارې په قراردادونو کې همدا ستونزه ده، هلته هغوی هم ډېر غټ قراردادونه کړي او ولس ته ډېرې هیلې ورکړې وې، خو بیا دغلته جدیت نه و چې کارونه باید تعقیب شي. مثلا مس عینک باندې 15 کاله تېر شول، دغه شان امودریا باندې 8 کاله تېر شوي، داسې دې ته ورته نورې پروژې. نو زموږ جدیت دې باعث شو
چې په لومړي کال کې لا چې تر اوسه کار نه نهایی شوی منګه ولس د نفتو څاګانې هغه فعاله کړې د اکتشاف نه وروسته هغه فعاله شولې او د عملا اوس دپاره 800 ټنه د ورځې استخراج موږ لرو نورو دا اوس فعلا په 10 نورو څاګانو باندې سروي شوي دي کار پر روان دی د تصفیې مسئله څنګه کېږي تصفیه داخل افغانستان کې لرو امکانات او تعداد لرو اوس دپاره بسنه کوي خو په راتلونکي کې پلان داسې دی چې دولت په سطح باندې یو معیاري او سټانډرډ تصفیه ولرو خو موږ شرط دا دی چې باید خام نفت ونه ایستل شي فابریکه باید راوړو د فابریکې لپاره باید خام مواد له هېواده بهر انتقال نکړو ځکه دا زموږ دپاره ډېر اقتصادي تمامېږي نو کارونه په چټکۍ روان دي ډېر ښه روان دي 10 څاګانې اوس فعلا د کار لاندې دي چې راتلونکي میاشتو کې چې هغه فعالېږي انشاءالله زموږ د استخراج ورځنۍ سطحه به د 2000 نه تر 3000 ټنه پورې رسېږي په دغه برخه کې بیا موږ خودکفایي ته لا ډېر نږدې کېږو خو په راتلونکي 2 کلونه چې لا هم د اکتشاف موده ده او عملا دا خلاصېږي او موږ عملا د استخراج مرحلې ته داخلېږو په هغه وخت کې هیله مند یو چې موږ به په نفتو برخه کې کاملا خودکفایي او ان شاء الله صادرات به ولرو. ډیره مننه جناب افغان صاحب که د فعال قانون پر ټوله کې راته وایي چې څومره فعال قانون لرو مخکې د پنجشیر مسله یاد شو همداسې موږ په بدخشان کې هم خپل سر کیندنې او د سرو زرو یا نورو قانونو باندې واک چلولو مسله درلودله په دې اړه هم کراته یا په ټوله کې د افغانستان په کچه دا به داسې سره تقسیم کو د کوچني مقیاس قانون چې موږ په قرارداد ورکړي 200 څخه زیات دي د لوی مقیاس قانون چې په قرارداد ورکړي دي شمیر شاوخوا 18 قراردادونو ته رسي چې په دې کې سره زر مشته ده اوسپنه شته په دې کې مس شته ده سور بجس نور منرالونه او درېمه کټګوري موږ چې لرو هغه د حرفوي استخراج د حرفوي زرشویي په کې راځي او قیمتي کاني راځي نو د حرفوي زرشویي په اړه باندې موږ تقریبا په تخار کې 100 زرشویان لرو چې عمل قراردادونه ورکول شوي دي جوازونه ورکول شوي دي وصول او حدود ته ټاکل شوي دي او په زورګونو خلک هلته په کار بوخت دي بدخشان کې هم تر 300 تر 400 پورې موږ د زرشویي قراردادونه لرو چې خلک په حرفوي توګه باندې هغه استخراج کوي او عملا هلته کار روان دی خو البته یو خوشخبري چې ورکم په بدخشان کې موږ ډېر ستر کان لرو د طلاو هغه تیر ورځ فرګوشایي وشوله ان شاء الله نږدې ورځو کې به د هغې غټ قرارداد وشي چې په هغې کې بیا میلیونونو ډالر پانګونه کېږي سلګونه میلیونه تخار کې هم چوران د تخار د طلاو یو لوی کان چې هغه موږ قانوني ډول باندې د قرارداد وکړو 3.5 میلیونه ډالر پانګونه به کېږي او تقریبا د یوې سروې مخې 10 ټنه او له بلې سروې مخې 100 ټنه طلا تخمین شوی هم چوران کو په قیمتي کانو برخه کې راشو پنجشیر ته خصوصا غیر قانوني استخراج کاملا بند شو او قانوني استخراج ته لار برابر شو لازم ټیمونه لار صحیح ته ټول معدنونه سروې کړل هم ټیمونه ولته په کار باندې خته دي تر اوسه پورې 1500 د زمرد معدنونه هغه سروي شوي په پنجشیر کې د 1500 جملې څخه 410 معدنونه د زمرد دغه جواز ورکول شوی او 10,000 خلک مستقیما د وسالته په کار باندې اخته دي په مختلفو صفونو کې او چې کوم زمرد راوځي هغه د آزاد او رڼې د طلبۍ د لارې نه د پنجشیر په مرکز کې هغه خرڅيږي لومړیتوب چاته ورکول کېږي په دغه ولایتونو کې چې صحیح مجموع کې زموږ د معدنونو اصول دي چې کوم ساحه کې معدن وسیږي کاري فرصتونو کې به د سیمې خلکو د لومړیتوب ورکول کېږي کولته بسنه ونه شي نو بیا نور ولایتونو ته هم چنان نو او دارنګ پنجشیر کې موږ د وسپنې یو لوی کاند چې اعلان ته ورکړل دي او ان شاء الله چې په نږدې راتلونکي دغه د قرارداد شاهدان به هم وسو او د کابل د جګدلک یاقوت چې ډېر مشهور دي په نړۍ کې او هغه چون کې په غیر قانوني استخراج دل او ډېر سخت ظلم ورسره کېدو هغه هم موږ بلاک بندي کړل غیر قانوني مخبونه ولا او عملا اعلان ته ورکو چې 15 کیلومتر مربع مساحت لري او لوی کاند نو په دې کې عملا شرکتونو اماراتي شرکتونو ایرانی شرکتونو چې موږ افغانانو سره سهمدار دي اشتراک کړي ان شاء الله د دغه بم په نږدې ورځو کې قرارداد شاهدان ووسو ډیره مننه ورسته پښتنه به داس مطرح کوم چې راتلونکي پلانونه به مساوي او که داس زمانه پاتې وي نوې څوي زیره هوادوالو ته ورکول غواړي هغه بس تاسو نه وره افغان صاحب پلان دا ده چې هر څومره کېږي په دې شته کارونو بسنه نه کوو نهایت کوشش کوو چې دا پروسې دغه استخراج دا مدنکاری لا تخنیکی کو لا ماډرن وسایل دلته هیواد ته راجلب کو او دا پروسې چې څنګه شفاف دي لا هم شفاف کو په یو تعداد ساحو کې متاسفانه وسم خلک د غلا او د قاچاق کوشش کوي
په دې کار روان دی چې ټول ادارې امنیتي خصوصا او دفاعي استخباراتي ادارې د اورګانونه د ځان سره په دې کې واخلو او کاملا په سل کې د غیر قانوني استخراج خپل سره یو مخه ونیسو. ځکه څلوي ښکار خلکو دا کار کړی دی، دا یو عادت ګرځېدلی، یو ماشوم کار کوي هغه ګیره سپینه شوې ده، اوس هم ګرانه ده چې سړی په رانیسي. خو کوشش دا کوو چې کاملا د غیر قانوني استخراج مخه ونیسو. ورسره لا کوشش کوو چې نورې اسانتیاوې پانګوالو ته منځ ته راوړو چې قانوني جواز ته لار اسانه شي. یو سړی غلا ته زړه ښه نه کړي، هلته مشکلات او خنډونه جوړ کړو او دلته قانوني پروسې کې ورته اسانتیاوې جوړې کړو. د اسانتیا او شفافیت په اړه څومره ډاډ ورکولی شي؟ په دې برخه کې زه کو وایم خو د دولت ویان دی چې کسل په سله کې شفافیت شته، خو ما مشوره به دا کو تاسو یو عادي یو معدنکار په دې برخه کې وپوښتئ چې څومره شفافیت راغلی دی، پخوا دې خلک څومره ستونزو سره مخ او اوس څومره اسانتیاوې راغلي دي، دا به ډېر زیات مؤثر خو بیا هم اطمینان ورکوو چې داسې یو خلک حاکمان شوي دي چې هغه د افغانستان دغه شتمني دې ته یو د امانت په سترګه باندې ګوري او هغه د خدای نه واقعا ډارېدونکي خلک دي. نو افغانستان یو بهترین فرصت پیدا کړی د سرتاسري امنیت ترڅنګ د یو خو حاکمانو حاکمیدو ترڅنګ او د پریمانه منابعو لرلو ترڅنګ یو ښه فرصت راغلی چې انشاءالله موږ به په نږدې راتلونکو کې به په ډېرو برخو کې خودکفا اوسو، افغانان به په کور کې به دننه هغوی ته کاري فرصتونو شاهدان واوسو او د فقر چې د کلونو راهیسې موږ ځورولي د الله تعالی په مرسته باندې انشاءالله دغه فقر به ختمیږي او افغانستان به په خپل کور کې د ډېر څه خاوندان کېږي.